نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا صدق الله العظيم. سورة النساء سلورم پارا دوشتم نمبر آیت دی فمکی آیتن کی دا جاہلیت دا زمانے دا غلط رواجن تردید ذکر شو بس پدی آیتن کی ہم دا جاہلیت دا زمانے دا غلط رواجن تردید اللہ پاک ذکر گئی. دا جاہلیت دا زمانے کی دا نکاح متعلق اس قسم قانون نو تردی حد پوری چی دا خبر پلار دا منکوحی سرائی دا خبر پلار دا خل سر میں ہم نکاح جائز کرن پلار بھی دا یوی زنانا سر نکاح کڑی ہو چی پلار کو وفات چو دا دی زنانا سر بیزبی نکاح کو و اللہ رب العالمین مسلمانان تا دا دغی جاہلیت دا زمانے تردید بیان کہ تاسو مسلمانان دا سے زنانت سر نکاح مکوئی جس تاسو پلار پر سر نکاح کرو. تو پدیا یادون کی اللہ پاک محرمات ذکر کرے یا محرمات اغا زنانات کی داغی سر نکاح نکی اغا سلور قسم دی یو طویلی شی محرمات دی نسبیہ چه دا نسب پا لحاظ سرا انسان تداغی نکاح کول حرام نو محرمات دی نسبیہ دا وہ قسم زنانت مور لور خور ترور دا پلار طرف بیا ترور دا مور طرف اوریری خورزی دا محرمات دی ابدیہ دی چه دا دی صرف اس صورت کی نکاح نکی دا دا نسب پر لحاظ سر حرام. وین محرمات دی رضاعیہ یو سڑی دا یوی زنانا پیر پڑل معشوموالی کی دا 2 کال عمر نکم اوز دا دی زنانا دا لوریانی دا دی زنانا دا بچی دا دی معشوم دا مور بلا دا بچو پچان پل شو سنگا چه پلا مور وی پلا خور وی پل رور وی نو دا پل دا لحاظ دا وجنا دا زنانا دا بچی با دا دی معشوم رور دا دی معشوم خور دا دی معشوم مور بلار گرزو نو کم سیزنا کم محرمات دا نسب پا لحاظ سردی لکا مور لور خور ترور بلا ترور اوریرا او برزو دا شان رضاعت پا لحاظ سرم دا اووانا اسما حرام دی. او درین قسم دی محرمات سحریہ محرمات سحریہ چی دا سحرگنے دا ولی انسان دا حرام گرزو دا سلور قسم زنانت یو واقعی چی دا لور سر نکاح اصولا دا مور سر نکاح کول حرام شو. دوین پرکٹے یو زنانت دی پر نکاح واقع استلا نزدیکت دی ورسلو کو دا بل خاون دا دی زنانا لور دا دی تا پرکٹے ہوئی دا پا دی پلار باندی دا حرام شو دکا دا سڑی اس پلار پا مرتبہ کے. او درین دا زوی خزا انگور دا ہم دا سخرگنے دا وجن حرام گرزی زکر چی دا سڑی سخرگ. او سلورم دا خپل خز خور چی نکائی وی خز سر اکڑا دا غی خور دا پا دبان حرام شوا اگر چی دا لگ وقت پاری زکر چی دا خور وفات شی یا دی تر طلاق ملو شی دا بلا خور بیا پا نکاح اخیستر شی وچی کل خور پا نکاح کی وین و بلا خور پا نکاح کی اخیستر حرام دی طویل کی محرمات سحریہ او سلورم
قرآن کریم کې الله پاک د پدې کې ذکر کوي او دا اسلام برکت دی په نورو دینونو کې دا حرمت نشته دا د مور خور لور اورېری ورځي دا تمیز دا صرف په اسلام کې الحمدلله مسلمانان یو نو موږ نن د دې برکت اسلام دی نو الله دې شانو ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم او تاسو نکاح مکوئ دا زنانو سره چې نکاح سره کړی دي تاسو پلارانو من النساء د زنانو الا ما قد سلف مگر بخوا کتیر شوی دي مخت حکم نه پوهه کې کړي بس هغه الله معاف جو ټول خیال انه كان فاحشه ومقتا یقینا دا کار دې د بے شرمې دی د الله پاک د وسی په الله وسکی او دا ډېر سپک کار چې د پلار د خزه سره نکاح وساء سبیلا او دا ډېر بدلار حرمت علیکم امهاتکم حرام کړی شوی دي پتا سبا دستا سمېندي وبناتکم استاسو لوریان واخواتکم او استاسو خويندې خور بیا کمور او پلار شریک وي سکه هو که صرف د پلار طرف کوي نا سکه هو یا که صرف د مور طرف کوي نا سکه هو دا ټول خويندې وعماتکم استاسو تروریان د پلار طرف نه چې کوم ترور وي نو کله پلار خپل خور وي کله سکه وي استاد ترور دا نکاح ورسره نکي وخالاتکم استاسو تروریان چې د مور طرف کوي نو کله مور دې خپل وي او کله سکه ترور وي په هر صورت کې دا ستاسو نکاح ورسره نکي وبنات الاخ او د اورې سره ضرور د لور سره د کرور دی حقیقي مور او پلار شریکا او کنه ناسکر یا د مور یا د پلار شریکا وبنات الاخت او لوریان د خور یعنی فرض نو که حقیقي خور د سکا او کنه سکا خدا غیل پتا حرام امهاتکم اللاتي ارضعنکم او امین د تاسو چې تاسو ته په درکړي دي د مور پتا حرام واخواتکم من الرضاعات او اخوین دستاسو درجاتنا وامهات نسائکم او من دستاسو دبیبیان واحد وربائبکم اللاتی فی حجورکم او اغبرکٹے دستاسو پنگرانے کی من نسائکم اللاتی دخلتم بهن دا زنانو نچتاسا غیسر نزدیکت کڑی یو مسئلہ یو زنانه دا جان کونڈر او دا غیلو دا یو سړی د مور سره نکاح وکړه او بیا دوی د مور سره نکاح نه کوم دا ماتوم لور سره کوم لور سره نکاح کولی ترکه چې نزدېکت نه وی کړی او کله لور سره نکاح وکړه نو صرف په نکاح کولو باندې مور واقع شو نبی د مور سره نکاح نه نو د مور سره صرف په نکاح نه نزدېکت شرط او د لور سره صرف په نکاح باندې د هغه د واقع ګرځي دې سره مطلقاً بیا نکاح نه فإن لم تكونوا دخلتم بهن کچره تاسو نزدېکت نوي کړي په دې مېندو باندې فلا جناح علیکم پس جناح نشته په تاسو باندې کله لور سره نکاح وحلائل ابنائکم الذين من اصلابکم او زنانا ستاسو د بچو ستاسو د زامن او ستاسو حقیقي وي ستاسو خپل زامن وي نو که اسی ځان له پرسیس بیونیو پردیس وی د دوی دا سماس وی نو دا غفظ استانی ګور نه ده هغه سره ستانی کا کی او کنه خپل سکس وی دی نو دا غفظ استانی ګور ده هغه سره ستانی کا بیا نه کی وان تجمعوا بین الاختین او دا چې تاسو جمع کړی په مابین د دوه خويندو کې دا حرام